بسم الله الرحمن الرحیم. اسلامی امارت په افغانستان کې د جیش محمد ډلې د مشر مسعود اظهر حضور رد کړ او وی ویل چې نوموړی د پاکستان له ملاتړه برخمن دی او هماغلته فعالیت لري. د پاکستاني رسنیو د راپور پر اساس د هیواد د بهرنیو چارو په یو رسمي لیک کې اسلامي امارت غوښتي چې د جیش محمد ډلې مشر مولانا مسعود اظهر پیدا کړي او وی نسي. اخوا اسلامی امارت وی چې د جیش محمد ډلې مشر مسعود اظهر په افغانستان کې نشته. اسلامی امارت ویان زبی الله مجاهد وی چې پاکستان په خپل د جیش محمد ډلې څخه ملاتړ کوي او دا ډله په یاد هیواد کې فعالیت لري. د چار شنون کې وی پاکستان د FATF په تیاره خړلس کې دی او په دې دلیل د پیسو بین المللي انتقالاتو کې ډېرې ستونزې لري. دا کار له تروریزمه د پاکستان د ملاتړ له امله شوی. د ناقانونه پیسو د څار نړیواله اداره یا FATF له پاکستان څخه د تروریزم سره د مبارزې په برخه کې د نورو شواهدو تر څنګ د مسعود اظهر پر وړاندې د عملي اقداماتو اسناد غوښتي. نو پاکستان د دغه اسنادو د جوړولو په توګه هڅه کوي څرګنده کړي چې نوموړی په افغانستان کې دی. سلامونه، ستړي مشئ. زه عبدالرؤف زازی یم. د ډیالوګ خپرونې ته هرکلی وایم. په نن خپرونه کې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت رسمي لیک په اړه بحث کړو چې د اسلامي امارت صاحب خو یې غوښتي دي چې مولانا مسعود اظهر پیدا کړي او وینسي، خو اسلامي امارت بیا د دوی دغه خبره رد کړې ده او ویلي دي چې مسعود اظهر پخپله پاکستان کې دی او پاکستان د ده نه ملاتړ کوي. پر همدې موضوع بحث کوو. په بحث کې راسره قدرمند میلمه د افغانستان ولسی سیاسي جرګې بنسټګر صدیق منصور راسره دی. منصور صاحب سلام، ستړي مشئ. مننه چې څومره بلنه مو منله. په بحث کې مو راسره ګډون وکړ. پاکستان د دغه سې ناسمو څرګندونو نه څه اهداف لري صدیق صاحب؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسې ټولو معززو لیدونکو اورېدونکو همکارانو ته السلام علیکم رحمت الله. له بده مرغه زموږ استاسې ختیځ ګاونډی د بریتانی د پاوز ځایناست پنجاب رجمنټ او د هغوی په وسلو امکاناتو قوت او ځواک او د بریتانی د ملکو استخباراتو د طرحو په اساس رامنځته شوی د پنجاب راج چې د پاکستان نوم یې ورکړی، نه یوازې د افغانستان بلکې د سیمې دپاره د همغه انګریزي استعمار د جنایاتو طرحو برنامو عملي کوونکی دی او د پوز اکثریت مسؤلین هم که موږ او تاسو د دوی د پوز لومړنی لوی درستیز وینو جنرال ټیکا خان د برېټانیې د پوز روزل شوی عسکر وو، هلته د منصبدار شو، هلته د وروزل شو د هند د دیرادون په نظامی اکاډمۍ کې چې د بریتانویانو په وخت کې وه هلته روزل شوی و او بیا کله چې د اوسنۍ پوځ جوړیږي د هغې اولین مربی او روزونکی او مشر و او زوی اوس هم د پاکستان د پوځ او استخباراتو له جنرالانو مشرانو دی او د پوځ نور لوی درستیزان او مشران یې هم اکثره او د استخباراتو خلک یې هم د انګریز د پوز روزل شوی خلک دی. دوی نه یوازې په افغانستان کې د انګریزانو د دریو ماتو او د دې وروستي شکست بدلی اخلي، بلکې د افغانستان په مقبوضه افغانستان یا د افغانستان د پښتنو بلوڅو او نورو سیمو کې هم د هغو قوانینو ملکانو نوابانو مجاهدینو مبارزینو لکه ای پی فقیر د بلوچانو د انګریز خلاف کم مجاهدین او مبارزین چې په سند کې د مولانا عبیدالله سندی له اولادې نه دغه سې د باجوړ دیر سوات او نواب د دوی د نوابانو او د ترنګزو حاجي صاحب دغه سې د بابړې ملا صاحب او د دوی د اولادونه په مختلفو ارقامو خپلې بدلې اخیستل غواړي او دا ټول د پنجاب رجمنټ یا د اوسنی پنجابي پوځ او استخباراتو د جیش محمد په نوم ډله، د لشکر طیبه په نوم ډلې، دغسې نورې ډلې چې هغه د نړیوالو په تور لیست کې دي او د افغانانو په وړاندې هم حرکات لري. په اوسني هندوستان کې هم دوی فعالیتونه او عملیات درلودل چې د هغې ډلې نه موږ او تاسو په ممبئی کې
هغه لوی بریدونه یادولې شو د هم د هند حکومت د پاکستان نغواړي او هم د نړۍ نور هیوادونه د پاکستان په حکومت د فشارونه لري چې دغه سي ډلې او د دوی مسولین او مشران ونیسي او د دوی سره حساب وشي. موږ او تاسو ک دا اوس هم په یوټیوب او په نورو چینلونو شته ویډیوګانو ته وګورو. مولانا مسعود اظهر په نوم څوک چې دی مولانا دی او کنه دی د پاکستان د پوځ او استخباراتو وسلې او امکانات ورسره وي، د دنه په سلګونو خلک ساتنه کوي، د کور د جایدادونه د پراپرټۍ د حسابونه او نور نور دا ټول هلته په پنجاب او خصوصا په لاهور کې دي او اوس هم د غیزنه هم تمویلیږي، د ته چندې هم راځي، د ته پاکستان د پوځ او استخباراتو امکانات هم راځي او ټول پروتوکول هغوی ورکوي. هم دوی دي چې دوی په نړیواله کچه مطرح کړي دي، هم دوی دي چې د هغوی د ګټو لپاره کار کوي، کله د کشمیر د جهاد په نوم جنګوي، کله د افغانستان د جهاد په نوم جنګوي، کله په نورو نورو طریقو، او هیڅکله هم د پاکستان پوځ او استخبارات نه غواړي چې په افغانستان کې دی یو مستقر دولت رامنځته شي. هر څوک چې د افغانستان په ارګ کې حاکم وي، د پاکستان د هغه مزدور او نوکر پوځ او استخبارات او د دوی د اسټابلیشمنت د انګریز نوکران دي، د انګریز په اشاره د دوی ستراتیژي او پالیسی دا ده چې دا باید وځپل شي، د دوی په وړاندې توتی د تیوري په اساس عمل وشي، او دلته دغه د توتی تیوري په نیابتي جګړو باندې مسائل او معاملات مختبوزي. اوس چې د هندوستان د دولت سره د ستو سرپرست حکومت اړیکې لګي ډېری تودې شوې، د هندوستان په لزګونو زره ټنه د غنمو مرستې او نورې بشري مرستې د ځینو نړیوالو ادارو یا د حکومتونو د لارې راغلې، د دې ترڅنګ د ویزې او د پاسپورټ او د سوداګرۍ په مسایلو خبرې کیږي، دغسې په علمي او فرهنګي اړیکو لکه په قندار کې د کرنې هغه ستر ملي پوهنتون چې د هندوستان په مرسته جوړ شوی، د هغې د تمویل او پرمختګونو د په روغتیایي برخو کې، په نورو د پانګونې او نورو برخو کې، موږ فکر کوو چې پاکستان ته دا شیان خوند نه ورکوي او هغوی همیشه هڅه کوي لکه د پاکستان حکومت او نظام په نوم چې څه دي د انګریز په ولکه کې دي، د دوی بهرنی سیاست، د دوی پوځ، د دوی استخبارات د انګریزانو په اشارو چلیږي، لکه اوس چې د خپلې نیا د مړینې په اساس هغه د ملي ماتم اعلان کړو، د یو اسلامي حکومت دپاره داسې کار نه وي په کار که چیرته دا واقعي اسلامي حکومت وي. خو موږ وینو چې شعار یې دی پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله، مگر د لا اله الا الله د دې سپیڅلې کلمې نه په استفادې سره د دې سپین شعار لاندې دوی د انګریز هماغه تور د لارډ میکالې قانون د پاکستان په ټول مسلمان او بیچاره ولس باندې تپلې، د هغوی ټول مسایل په انګریزي قانون باندې عملي کیږي، هلته د اسلام هیڅ حاکمیت نشته، هلته د اسلام هیڅ راج نشته، هلته د مسلمان سره هیڅ صله رحمي او همکاري او مرسته نشته، هلته د سندي وینز به خلکیږي او پنجاب رجمنت او پنجابی استخبارات نه ګټه پورته کوي، هلته د بلوچ بیچاره ملت اولادونه ذبح کیږي، وجل کیږي، میرمنې وجل کیږي، د ترقۍ او پرمختګونو نه وروسته پاتې دي، هلته پښتنو او د سرایکیانو او د ګلګیتیانو او د پشایانو او په بلوچستان کې د هزاره او نورو لګاکیو ظرفیتونو امکاناتو او ریسورسز نه کامله استفاده کیږي، که هغه د بلوچستان ګاز دی او که نور معدنیات دي، که هغه د پښتونستان اوبه دي او که نور معدنیات دي او که لرګي دي او که پیداوار دي او که برېښنا دلته تولیدیږي، ټولو چینلونه او لوی خولې پنجاب ته ځي، پنجاب یې واخیستو په یو لوی سوداګري صنعتي او تجارتي مرکز یې بدل کړو تر څو دوی په نورو باقي قومونو راج ولري. نو دلته دا چې
اسلامی عدالت، اسلامی قانون، اسلامی مساوات چې د اسلام هغه شیرازه تشکیلی یو دای غوښتنه ده، په خپله د پاکستان په نوم د اوسنۍ جغرافي وګړو ته نشته، د تعلیم نه لري، د تربیې پرمختګونو نه لري، د روغتیا نه لري، د صنعت نه لري، د اوبو نه لري، د برېښنا نه لري، او د نورو مخابراتي او مواصلاتي او ټکنالوژۍ د سهولتونو او انقلابونو پرمختګونو نه لري. یو څه چې په دوی ته ملکړي، هغه قتل، هغه وژنه، هغه تورې معاملې هم د ډیورند کرغیلنې کرخې نه اخوا او هم دیخوا، دا د دې لپاره چې پرې نږدي چې هم هاخوا وګړي که هغه سندان دیان دي د فرقواریت په اساس باندې یا د دسیسو په اساس هغوی وځپي، د کراچۍ هغه ستر بندري ښار فلج کړي تر څو پنجاب تقویه شي، بلوچستان ناامنه کې خلک یې ووژني، تباه او بربادي کې د پرمختګونو نه پاتې کې تر څو پنجابیان راجو کې، او دغسې پښتانه او هزاره او نور او د ډیورند له کرښې دیخوا د ټول افغانستان څه قومونه، قبایل او ملت چې دی، د دې ټولو د ځپلې دپاره دوی عین ستراتیژي لري. د دې تر څنګ د په هندوستان کې دوی لاسوهنې کوي، په بنګلادیش کې دوی لاسوهنې کوي، عربي ملکونو کې د دوی لاس دی، حتی د اسرائیلو پوځ ته دوی خپل خلک ورکړي دي او فلسطینیان وژني. تاسو ولیدل چې په یمن کې دوی جګړو ته خلک لیږي، د عربو په بهارونو کې د دوی لاسو، هر ځای ته چې کرایي ټټوان او خلک په کار وي، پاکستان د برېټانیې د یو مزدور او ټټو هیواد په توګه د سپلای کوي، خلک ورکوي او عسکرګیری کوي. نو موږ فکر کوو چې دغه دسیسې او تورې لوبې نورې نه یوازې افغانانو ته بلکې ټولو نړیوالو ته ډېرې خیوازی شوي، او د اسلامي امارت چارواکو ته خو د دوی ټولې جرلې معلومې دي، دوی ته د دوی ادرسونه معلوم دي، د دوی ډي ان ای ورته معلومه ده، د دوی په خیټه کې چې څه پراته دي هغه د مشرانو ته معلوم دي، دوی چې څه خوري او څه څکي او د کوم ځینې خوري او څکي هغه ټول د افغانستان د اسلامي امارت شته رهبرۍ ته هم معلوم دي، افرادو ته هم معلوم دي، او په دقت سره پوهېږي، ځکه دوی هغه څوک دي چې د 50 ملکونو د ماتولو دعوه لري. نو دوی که دا ظرفیت او درایت او قوت نه لرلی چې خپل دوست او دشمن وپیژني، دوی دومره لویه لوبه او مارکه نشوه ګټلی او نه یې دا میدان ګټلی شو. نو زه بیا هم په شته چارواکو غږ کوم چې د قوي او جدي عقلانیت نه په کار اخیستو سره هغه د بام خیرنې او چټلې واورې چې پنجاب رېجمنت او پنجابي اسټابلیشمنت یې غواړي د افغانستان په بام یې راوغورځوي، د دغه واورو د بار لاندې نه ځان کی او نه د افغانستان ملت کی. د شته حکومت یو دغه د شته حکومت د رسمیت پیژندنې په وړاندې تر ټولو لوی خنډ پنجاب رېجمنت او پنجابي اسټابلیشمنت دی. د شته حکومت د اقتصادي رکود او ستونزو په وړاندې د ودرېدو د ستونزو ایجادونکي همدا دی، ځکه دوی غواړي چې افغانستان یې وران ویجاړ ملکی دلته دولت نه وي، بلکې زموږ خارجه پالیسي لکه انګریزانو غوندې دوی رهبری کی، زمونږ اقتصادي سیستم د دوی د راج لاندې، زمونږ امنیتي او دفاعي سیستمونه د دوی د راج لاندې، زمونږ اقتصادي او نور ټول څه د پنجاب تر ولکې لاندې، چې دا نه افغانان مني، نه د افغانستان خبیر با درایته او با کیفیت شخصیتونه او رهبران او مسئولین منی. موږ باید د جدي اقلانیت نه د ملي روغې جوړې او د ملي ورورګلوۍ په اساس د پاکستان، د شته پاکستان، د پنجاب رېجمنت او پنجابي د سایسو په وړاندې په جدیت سره ودرېږو. ټول یوه خوله، یوه ژبه، که شرق دی، که غرب دی، که شمال دی، که جنوب دی، د هخوا قومونو سره د خپلمنځي تفاهم په اساس، د ورورګلوۍ په اساس، او د سوکاله ژوند لارې چارې پرانیزو. منصور صاحب، پاکستان ټولو ته معلوم دی چې هیڅ وخت د افغانستان په خیر باندې کار نه دی کړی، همیشه د افغانستان په چارو کې لاسوهنه کړې ده، او لکه اوس دغسې د خپل سپینوي دپاره چې نړیوال کوم هغه د نړیوالو د پیسو هغه څاړه کومه اداره چې د اف ای ټی اف چې دی، د هغې د سپینوي دپاره چې دوی ځان سپینوی وکړي، بیا د خپل بار راخلي، خپل واور راخلي، افغانستان ته راچوي، او دا دعا کوي چې مسعود اظهر په افغانستان کې د حال تي چې دا نشته، او طالبان هم دا رد کړله. پاکستان سره چې موږ د افغانستان تقریبا یعنی اوږ سرحد ورسره لرو، او دغه د ډیورند فرضي کرخه کې چې مثلا اخواته دوی پراتي او زمونږ
تر اٹک پورې زمون خاورم د به دوی دغه سي ادغام پکړه د دوی اوس په خېټه پیچاول د خیر وخت به راشي د ټول به سم شي د روپی روپی حساب د پاکستان سره وشي یعنی پاکستان سره د زمون غړي کو هیڅ ګټه د افغانستان تر اوسه نه ترلاسه کړې ده اندغه اسلامي امارات چې ظاهرا پاکستان سره خرابیت لري او د سیمه مرګ چې دوی اسلامي امارات د دوی د ملاتړ نه برخمند ده پتیر کې چې پتیره دوره کې اسلامي امارات په افغانستان باندې حاکم او اندغه پاکستان هیواد یو کفري هیواد امریکا ته اجازه ورکړه چې د خپل اډونه په استفاده په اسلامي امارات عملیات شروع کړل بل اخره اسلامي امارات د افغانستان نه لری کړل او وېستل نو چې دغه سي ټول خورته معلوموم دي اسلامي امارات ولې د پاکستان سره به د اړیکې نه پرې کوي د پاکستان سره زموږ غړي کې څه ګټه لري چې موږ د پاکستان سره اړیکې ولرو یو غونډي توب سره و پالو همیش رسونی مار دي چې هر وخت په افغانستان کې هر شي چې موږ راغلي دي اندې د پاکستان نه موږ ته پیدا شوی دي نو تاسو ډیرو خو جوړو مسایلو ته اشاره وکړه او موضوعات هم ټول واضح کړ لیدونکو اوریدونکو ته په دې ټول خلک پويږي لکه مخکې ما اشاره وکړه چې تر ما او ته د شته چارواکي او مسولین ډیر خو پويږي دوی په دې خپویږي چې د ملا محمد عمر مجاهد په مشرۍ هغه لومړنی اسلامي امارات چاړنګ کړو او د اسلام سره ستر ټولو ستره دښمنۍ او امارات سره چا وکړه دوی ته دا خه معلومیږي چې د دوی شته سفیر په اسلام آباد کې چا په بربند ډول په امریکایانو د ډالرو په مقابل کې وپلورلو دوی ته دا خور معلومیږي چې چای نور وزیران او مشران په امریکایانو په پنجاب او په پیښور او په کراچي او په کویټه کې وپلورل د نړۍ مسلمانانو ته دا خه معلومیږي چې د اغه د مسلمان په نوم یا د مجاهد په نوم یا د القاعده په نوم یا نور په نوم چې دغه جیش محمد به ورته تمویل کړي تجهیز کړي او تربیه کړي دغه چې مرستې ورسره وکړي او پاکستان په اتومي طاقت بدل شو دا چا واخیستل او پلورل د دې افغانانو نه علاوه افغانان خو پریده دوی ته دا خه معلومیږي چې د ایمل کانسی په نوم یو پاکستانی ول اصل پاکستانی چې اصلا د امغیزی او د غیزی طبیعت او تذکره لرله هغه د 12 ډالر په مقابل کې چا په امریکای او پلورلو دوی ته دا خه معلومیږي چې د عافیه صدیقی په نوم یو مسلمان ډاکټر امیرمن چې د پنجاب عزت او کېدې شي پنجابۍ هم وا د دوی خور او مور وا دا چا په امریکایانو د ډالرو په مقابل کې وپلورل دوی ته دا خه معلومیږي چې په اسلام آباد کې د حفصه مسجد په نوم یا د لال مسجد په نوم د حفصه دارالعلوم او دارالحفاظ هغه خويندې او میندې هغه مجاهد او مسلمان او مبارز میرمنې چا د چا په وخت کې د پرویز مشرف په امر چې د دوی د ولسمشر او په خوانې لوی درستیزو دا چا شهیدان کړي هغه علما چا شهیدان کړه او چا د اغیزې نه ماشومان او مشران واخیستي او په چا باندې وپلورلی او په څه اساس دا ټول مسائل معلوم دي زه فکر کوم چې څوک ذره ایمان هم ولري په لا یزال خدای یو ذره باور او عقیده هم ولري د مسلمانانو د عزت او د شرف او د ازادۍ او د فلاح او بقا زره فکر او درک او درایت هم ولري هغه به هیڅ کله په پنجاب او د پنجاب په استابلیشمنت د دوی په استخباراتو د دوی پاوز د دوی په سفیر او د دوی په ډیپلوماسي او د دوی په راشه درشه نور باور ونه کړی او بلکې د دوی نه یوازې د افغانانو بلکې هلته د پښتنو بلوڅو د سندیانو د هزاره او د سرایکیانو او د نورو قومونو کاغه پشیان او ګلګیتیان او کشمیریان دي دا غوي د خلاصون لارې چارې بلټي نړۍ نن په دې باندې په پوره شدت او په پوره دقت سره پوهه شوې ده نړۍ نوره په دوی نه غولېږي یوازې برېټانیا د پاتې دورته او یوازې د پاکستان دی زه فکر کوم چې امریکا به هم د خپلو ګټو لپاره کله کله ځینې مسایلو ته چې د هغوی ګټه پکې دوی ته به پیسې ورکوي او هغه څه به تنې په نغدو اخلي لکه ایمل کانسی په کارو نقد ډالر یې ورکړی ایمل کانسی ته نه واخیستو ځکه د پنجابیانو شعار دی چې کوچلو کوچ دو څه واخله څه راکه نو د دوی راکړه ورکړه فقط په پیسو ده او هغه د خپل جیب ډکولو لپاره دغه مسعود اظهر کده پاکی پنجابی یو کده بل کمزی کده نن چا ډیر ډالر او پیسې ورکړي دغه مسعود اظهر
د سر نه تر خپو پورې په نقدو پیسو د حاضریږي چې دا ور باندې خرڅ کی خو دا چې قیمت کې به سره نه جوړیږي که هندوستان ته نیو غوښتوم خرڅي ور باندې که امریکای ته نیو غوښتوم خرڅي او که بل چا ته نیو غوښتوم نو دلته دا ضرورت نشته چې اوس دا د بام تورې واورې په افغانستان راواچوي نن دنیا په دې پوهیږي او ما ورته هم پوهیږو چې پنجابی دومره تور دی د د اصل او نسل تور ده د د هغه شیرازه توره ده د د نطفه تکه توره ده د تاریکۍ نه جوړه ده چې دا هر څومره پالش شي هر څومره سایکل کې هر څومره سوان کې کمپیوټری سوان هم ورته ولګې دا چې څومره توږي هغومره نور تور ځلیږي او تور راوځي دا سپینېدی نشي دا پاکېدی نشي دا د آی ام اف د تور لیست نه وتلی نشي دا د نړیوال بانک په وړاندې سپینېدی نشي دا حتی د خپل ډیر نږدې ملګري چین ته ځان نشي سپینوی د روسیې ته ځان ډیر نږدې کړو مګر هماغومره چې روسیې ته نږدې کېدو هماغومره تور ځلېدو ورته اما غومره توروالې ورته معلومې دو دا ک امریکای ته څومره نږدې شو امریکای ته غومره تورې تاریکې معلومې شوې دا ک د افغانستان د اوسنی شته اسلامي امارت ته څومره را نږدې کیږي غومره به دوی ته د دوی تورې تاریکې معلومېږي او پیږي چې دا ماته را نږدې شي زه څومره ور سره تورېګم څومره چې ځان ورپورې وسلوما غومره زور سره تورېګم نو اوس زه فکر کوم چې ټول پیږي چې د دوی نه باید فاصله واخیستل شي او دا فاصله چې څومره زیاتی کاغه په اقتصادي برخه کې که په سیاسي برخه کې که په امنیتی برخه کې که په نظامی برخه کې که په ټکنالوژي برخه کې نو موږ به محفوظ او مسؤل یو فرد به محفوظي زموږ راتلونکی به محفوظي زموږ نظام به محفوظي او زموږ د خلکو عزت شرف او ازادي او وقار او پرمختګونه به محفوظي کني دا اوس د ډبرو سکرو ته ضرورت لري هغه تور سکار اخلي په خبره ټول دروازې ورته پرانستیا ته پاوز او امنیتی او ټول وزیران راوغخته په خدمت کې دي مګر زما اوستا د میوي پاچا مڼی تلار نه ورکی چې واخیست ورشي انګور تلار نه ورکی انار تلار نه ورکی چې هغه خلک تغذیه کوي رومی او پیاز ته چې ضرورت نه خپل ضرورت دی هغه ته ټول دروازې پرانستي په خبه درته تا ټاکسونه په معاف کړ مګر کم چې د کار شي نه هغه نه اخلي نو دغه سې دی امارت دا پیدا کی چې زه چې څومره د کار شم ماته ضرورت نه لري خو که د ډبر تور سکاره په کار و هغه هغه سې اخلي خاغله منصور ډیر مننه چې زموږ ولنه مال پاس کړو کور ودان استاس درنډل کو لتا سلام مننه تر بل خبرونه بیا